السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو محترم شتنا كل ذا شي قرآن زمشان كم داسي آياتون آياتي مثلا سلور كن زايات باول سفارة كدي بيا با ما بانس كدي بيا با باي كدي نو چه وزر منس كوما نو باول لكات كي مثلا لأول سفارة سي سوا ام بيا بلار سم ده كن زمي سفارة سخ بدو مركات كي بيا ده آخر سفارة سوا ام نو يشارة تلده عمل مكروتي المحترم أبقى كرام واي واي فصل بما بانس كده صورتو بوركي بس مثلا بأول لقد كي تا تبت يدا صورة واي متسل بدوم صورة كي قلو لا شرب واي دايس نسي كواليش تا قلو وزبير بالفلق واي دا پا غوكشني صورتو كي او پا غوش صورتو كي سمشكل نلريش تا أول سورة أول لقات كده سورة البقرية ده باي آية تنويل با دوم ركات كي بيعراسي ده قرآن شريف ده باي آية تنويل با دوم ركات كي مثلا أغا دبل سورة الأعراف يا داسي ده سورة الأنعام ده آية تنويل فغير سورة كده هاتي مشكلة اللي حاجل تحتوي على المراكل الفلاس بدرسة ودو بينزوس كتاب الصلاة فصل في المكروهات او دا وی دغه آیتونه مې زده دي نور مې زده هم نه دي په دوی کې دا کراهت دا دی چې مثلا وایي بهتري د یوه پر بل نو نه کوي مثلا چې په اوله قد کتابت یې دا وایي په دوم کې بیا دی چې قل ولا پرېږدي قل اعوذ برب الفلق وایي دا هجران من قرآن دی هغه دی وایي نه کوي او دا چې د سړي نور نه یاد بیا په دې کې څه مشکل نشته او دغه رنګه دی وایي درې واره مې پوښتنه کړې ده محترمه پخوا موږ پوښتنه په سکرین کې جواب وله دا چې اوس بعض شاګردان په نورو ګروپانو کښې هم وي دلته هم وي هلته هم پوښتنه وکړي دلته هم پوښتنه وکړي نو هغو ته بیا موږ جواب نه وایو تقریبا بیخي نه وایو چې ډېره پوښتنه تکراري سي نو بیا موږ سر خلاص شي دغه څوک په بل ګروپ کښې نشته نو جواب ورته وایو نو هغه خلک چې په نورو ګروپو کښې دي ستاسو کار یې هم در خراب کړي هغو ته دې الله هدایت وکړي نو خدای زموږ قوانین نه عملي کړي بار بار مو ورته ویلي دي چې که په بل ګروپ کښې یاست موږ له ګروپانو ور ووځي هلته پاتې شي نو دغه مشکل هم دغه وي چې یو مسیجان نه شي اورېدلی سره مسیجان پر ډېر شي نو بن اسرائیل چې هلاق شو دغه یې سبب و چې بس ځغاسته لکه دا اوس پښتانه له یوه ګروپ ووځه بل ته ورشه له بله ووځه بل ته ورشه نو موږ هغه څه کوو چې هغه د امت په خیر وي هغه څه نه کوو چې د امت په شر باندې وي نو دغه مشکل یې تاسو ته هم جوړ کړي چې سوال مو نه جوابېږي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.